اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سوچ کوم چې د کوم ځای نه شروع وکم، خو دومره به ووایم چې زمونږ د باجوړ دا خاوره څومره زرخیزه ده په هر لحاظ سه. نران اتلان ډېر د کار خلک دې خاورې زیږولي دي. خبره به لنډ رانږدې کو. شاهد حسین راسه ناست دی چې په دې عمر کې د دې څه کم هنر ورسه دی، د الفاظو جادوګري ورسه ده، نو دا د تعریف په الفاظو کې کېدل ممکن نه دي. په دې عمر کې دا دومره پخته نثر لیکي، ناول نگار دی، افسانه نگار دی، د شعر په حوالې سره ډیر زیات هلې ځلې کوي او انتهایی پخته کلام لیکي د یو ډېر غټ عمر د شاعر په شانې، حالانکې د دې عمر به د 15 کالو نه بره نه. نو په دې حوالې سره زه کله کله فکرمند هم شم، خفګان هم راشي چې دومره ټیلنټ زموږ په دې خاوره کې پروت دی، خو د بده مرغه د بار ته ښودلو ذریعې او وسیلې نشته چې زموږ دا ټیلنټ دنیا وګوري. دا دې ته به زه یو ریکارډ ووایم چې په دې دومره کم عمر کې دومره ډېر کار چې په نثر باندې دې کم کار کلی دی، ناول روان دی، هغه به په خپله باندې تاسو ته ووایي. د دې نه علاوه افسانې لیکي، انتهایی زړه راښکونکې او د اعلی معیار ښه ادیبانه طرز تحریر کې، خو د بده مرغه تر اوسه پورې دې ته د حکومتي چارواکو یا دغه شانې عوامي پذیرای نه ده میلاو. وجه دا ده چې زموږ سره د خپل شیانو پروموټ کولو هغه ذریعې او وسیلې نشته. نو اول به د شاهد حسین سره تعارف وکړو او بیا به په دې حوالې سره هغه ستاسو ته خپلې ادبي هلې ځلې ووایي. ډېره زیاته مننه سرجي، ستاسو غرونه مننه چې دلته راغلی. تاسو خو زموږ میلمانه مې وئ، خو تاسو چې کوم الفاظ وړاندې کړه، خدای دې وکړي چې زه د دغې جوګه شم. لا د ادب طالب العلم یم او هغه هم ادنا. او بله خبره، تاسو د خپلو بلکې زموږ د بدبختو هم وکړه، نو دا ده چې دا زموږ د خپل ځان پورې ده. که زموږ هغه د اظهار ځای مشاعره ده، نو هغه که موږ راجوړه کړو، زموږ له خپل ملګري په خپله نه راځي، نو باقي پاتې ډاډ به موږ له نور څوک راکړي. بیا هم زه ستاسو یو نړۍ مننه کوم چې تاسو دلته رالی، خپل وخت قیمتي وخت مې ایسته، ډېره مننه هم کومه. او زه غواړم چې هم د دې ځای نه زه هغه خپل اظهار وکړم، کوم څه چې ویل غواړم. نو که ستاسو اجازت وي نو زه به د نظم دی او د نظم نه مخکې به زه یو څو شعرونه ووایم چې په مزغو چې مې راخور و بنیادمه، په مزغو چې مې راخور و بنیادمه، د ناکامه مینې شور و بنیادمه. زبردست. ما دې تاب د حسن نه لرو صاحبه، ما دې تاب د حسن نه لرو صاحبه، ستا په حسن کې لوی زور و بنیادمه. زبردست. ډېر د ادم بچی سرکش و په دې ښار کې، د ادم بچی سرکش و په دې ښار کې، د هوا د لور مخ تور و بنیادمه. مننه. د ادم بچی سرکش و په دې ښار کې، د هوا د لور مخ تور و بنیادمه. او یو څو متفرق شعرونه نور دي چې ستا په دعا باندې ورځم ته ماله ډاډ راکوه، ستا په دعا باندې ورځم ته ماله ډاډ راکوه، جنګ به ګټم زما صنم ته ماله ډاډ راکوه. او دا رقیب خیل به نه پرېږدم ته ماله ډاډ راکوه، دا رقیب خیل به نه پرېږدم ته ماله ډاډ راکوه، سر به د هر یو نه شیندم ته ماله ډاډ راکوه. او مرګ مې هم ستا د لاسه دی خو ستا په غېږ کې اشنا،
مرګ مې هم ستا د لاسه دی خو ستا په غی کې اشنا سر په قلاره باندې اږدم ته ماله ډاډ یو راکوه. ځل دا شعر بیا مننه چې مرګ مې هم ستا د لاسه دی خو ستا په غی کې اشنا سر په قلاره باندې اږدم ته ماله ډاډ راکوه. دا نظم بس شریکم المیه ارشاد چې د دې مکرو د فریبه د دنیا نه چې بهر شم لاړ شم لرې په صحرا کې چرته کښېنم یوازې د ارمان څلي ته سر کم د ارمان په څلي څملم د ارمان څلي ته سر کم د ارمان په څلي څملم بیا په دې څلي کې ډوب شم درد او څړي کې ترې بهر کم بیا په دې څلي کې ډوب شم درد او څړي کې ترې بهر کم را په سر یې کړم روان شم زه لږ ښه لرې چې لاړ شم ځمکه وکنم او کښېنم زه لږ ښه لرې چې لاړ شم ځمکه وکنم او کښېنم دغه واړه تکلیفونه هلته ښخ کړم او واپس شم ډېر ښکلی زه لږ ښه مخکې چې لاړ شم ځمکه وکنم او کښېنم دغه واړه تکلیفونه هلته ښخ کړم او واپس شم زه چې بیرته کله راشم د ارمان څلی مې نه وي زه چې بیرته کله راشم د ارمان څلی مې نه وي توربان هلته مې شته وي زه چې بیرته کله راشم د ارمان څلی مې نه وي توربان هلته مې شته وي خپل زوزات پکې پیدا کی د ارمان په مرۍ ناست وي د ارمان په مرۍ ناست وي د ارمان وینې بهیږي د ارمان وینې بهیږي. ډېر زبردست ډېره زیاته مننه. لکه څنګه د دې د الفاظو نه به تاسو ته اندازه شوي چې یو دومره پخته لکه مخکني غزل کې کوم ردیف وګورو ته ماله ډاډ راکوه انتهایی نادر او بهترین ردیف او د ردیف کردار په کلام کې داسې لکه څنګه چې د په عمارت کې د رنګ روغن او د ډیکوریشن کردار وي نو تاسو د دې کلام نه اندازه لګولی شئ چې په دې عمر کې دا څومره پخته کلام لیکي. یو تپوس نه کومه چې په نثر کې تاسو کم کار کړی دی نو هغه لکه بار بار د نه تپوس نشم کولی په یو نشست کې او په یو سا راته ووایئ چې په نثر کې تاسو څه کړي دي او په کم څه باندې لګیا وئ او څه تیار دي. ډېره مننه سرجي. په نثر کې زما اولنی کوشش دا و چې زه افسانه ولیکم بیا ما یو افسانه ولیکله سرغوړي او د هغه په شا زما سه انتهایی زیات الفاظ راسو لکه چې ما غوښتلی هغه ښه اوږدېده بیا پکې ماله ملګرو مشوره راکړه چې یاره ته کوشش وکړه او دا دې له د ناول رنګ ورکړه نو بالکل ناول تیار دی هغه کمپلیټ شوی دی خو بس ایثار دې ته دی چې زه غواړم چې په دې باندې د سختو نه سخت تنقید وشي ولې چې په داسې عمر کې بیا زه دغه وکم او هسې نه چې سبا له بیا زه یا دغه معیار په تول را نه شم یا ګوتې اوچتېږي نو دغه ته ما ایثار کړی دی چې زه انشاءالله په دغې باندې به چې کوم پوهان دي غواړم چې هغوی پې خپل نظر شریک کړي چې هسې نه سبا له زه داسې څه د خلکو ته ډالۍ کړم چې بیا هغه وروستو د پښیمانتیا پې زما نو دغې ته ایثار دی بالکل ناول او د هغې نه علاوه زما کوشش دی چې زه په افسانه کې هم لیکل وکړم نو په افسانو باندې کوشش کوم چې لیکم دغه دوه صنفونه داسې دي چې دغه زما د طبع دي په نثر کې او نور هم انشاءالله کوشش کوم چې په څه مې وس برېده زه به هغه لیکم د خیره سه انشاءالله. ډېره زیاته مننه شاهد حسینو کوم چې اوس په پښتو کې ماسټرز روان دی او د پښتو ادب دپاره ډېر ځانګړی کردار ادا کوي انشاءالله تعالی چې دغه شانې لالونه به موږ په خپل ویډیوز کې راښکاره کوو د هغوی سره به مرکې کوو او وختاً په وختاً به دغسې ویډیوز چې دی جوړو او اپلوډ کوو به امید لرم چې دا ویډیو به م خوښه شي او تاسو به خپل فیډبیک هم راکوئ. اجازت غواړم د الله په امان.